ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. ولسي جرګې رئیس نن د یو پلاوي په مشرۍ پاکستان ته ځي. د ولسي جرګې د دارالانشا رئیس عبدالقادر زاده وایي چې د ولسي جرګې رئیس میررحمان رحماني به د پاکستان د ولسمشر عارف علوي او صدر اعظم عمران خان په ګډون له نورو چارواکو سره وویني. قطر کې د افغان طالبانو دفتر د جګړې سختو ادعاوې ردوي او وایي دفاعي حالت کې دي. د دې دفتر ویان محمد نعیم رسنۍ ته وویل دوی هلمند کې هغه سیمې بیرته نیولي چې تاکتیکي شاتګ یې ترې کړی و. بی آی ایران او روسیې د امریکا د رای اچوونکو اطلاعاتو ته لاسرسی موندلی دي. په ځینو ایالتونو کې رای اچونې له وړاندې پیل شوي دي. د امریکا متحده ایالاتو د ملي امنیت چارواکو ویلي ایران د ډیموکرات ګوند پلوي رای اچوونکو ته ګواښونکي برېښنالیکونه استولي. د امریکا د ملي امنیت مدیر جان ریچرډلیف وایي ظاهرا داسې ښکاري چې دغه برېښنالیکونه دي د ټرمپ د یوې ملاتړي شي اخلي ډلې لخوا د دې لپاره سول شوي وي چې نارامیو ته لمن ووهي. ریټرډلیف زیاتوي امریکایي چارواکو ته دا هم معلومه شوې چې ایران او روسیې د امریکا د رای اچوونکو په اړه ځینو اطلاعاتو ته لاسرسی موندلی او ټرمپ او اوباما پر یو بل ملنډې او تندې نیوکې کړي. پخوانی ولسمشر بارک اوباما او اوسنی ولسمشر ډونالډ ټرمپ یو لیونۍ تربور وباله. د امریکا راتلونکي ولسمشریز ټاکنو لپاره د ټاکنیز کمپاین پر مهال د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ او پخوانی ولسمشر بارک اوباما یو پر بل سختې نیوکې کړي.